كان دغس كل زغ ما نشوف نودادي أمريكيان خبلت ما بينشوا مسلات تركية صدق وفتني جيني كده نرسة لا كارنا وجد دي وش جوابنا وركي ونوار الشدة فتني جيني كي أخو أواز باريك يا ذي بابل ربالي لا طي أنكي بس طوان سنا أنك أنكي عن ذلك إنسان كارنا وستن قصوا ذي وطي بيجيس بيجيس ليلي جنجيس ولكن المنصة فخلاصي أنا دادي أرسوائي أنتي سيدي سوان كانكي مزواي دابا من يتسام كل من غير خدر أغم لغول فتي وكرا بيجي سلي خدر يخدر يبني يقول لا دا دي أور سوائي يسنا سكال كان دا مينو مخني ويني وكي نور بلا يوركان سي دا يور سوائي أمري دادي بدو دوغ سلي والله دوغن دي خدر أغوكا كفاي دا نه جران وای دا پر چمنه نه چمنه دا پرتی و دا وای کدا پر چمنه اوس کارلی اوه دا خو به خی پود اتا په فلم دا رګره مخ دا ګرسر دی مردو ته خلاص رجال به خدا کی به می کو شی را مینه شپنه مخ دی با و مردو مګر سره می کو شی واګر سره ملک سره ټوپ ټک کړه مګر مینه ته ماینه غن قسم کی آرام وی دا خو اوه کابل دا دا رګره به سره کړه او سلام کو نه مردا کو په خدا او په ځخی چې زما هم دا فکر دی سره یعنی په درو شان کی مور فراته وې څه شو وبلې وا شو او دوته بمبارونه جنگونه اوس دوته راشه وسوي په دې مجه کې څو دا خو ځو دا رګه ما خدا کر سره بره دا رګه ما خدا دې مرته خلاص دا رګه ما خدا کر بوجو نه دې دې دا مينت خوب نه مزه اوره کې شما ګوره مردا گو په خدای چې سم کې زوم وای ما زبا دا واخ نه دره دا چې تار و تر کې کې نه صدق يا وكشنا يا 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 يا